سمي خپل ملخنو او سلګي شان پیسې وي سمي خپل ځړکی مستی وا سو وړي وړي نشي وي وې سجرند و خراب سداني ورتلم دی وي سمي خپل نصیب خنو سد وخت تجربه وي سیا دونه د سپوږمې و سمي نورې مسالې وي ژوند که خو او قرآن بس وخت او روان